بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على قائد الرسل والنبيين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة، واعلموا أن الله شديد العقاب. صدق الله العظيم. محترم حاضرين، ديك شك نستا چهاغ فيلي تيرسوي چهاغوی تا پیغمبر صلی الله علیه و سلم دا خیریت شاهدی ور کرده. آغا پیلی تیری سوی دی، آغا کمی پیلی دی، آغا دا صحابه کرام و قرن او پیلی، او بیا دا تابعین و پیلی، او بیا دا تبع تابعین و پیلی. دا آغا قرون او پیلی دی چې پیغمبر اسلام صلی الله علیه و سلم د خیریت شاهدی ورکړي. د حضرت عبد الله ابن مسعود رضی الله عنه په روایت، پیغمبر اسلام صلی الله علیه و سلم داسې فرمایي: خیر الناس قرنی ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم ثم يجيء قوم تسبق شهادة أحدهم يمينه ويمينه شهادته. رواه البخاري. پیغمبر علیه السلام وی ټولو انسانانو کې بهترین خلق هغه د ازما د پیړۍ خلق دي، صحابه کرام دي رضی الله عنهم اجمعین، چې پر پیغمبر صلی الله علیه و سلم یې مبارک سترګې لګېدلې، او د پیغمبر علیه السلام مبارک سترګې پر دې لګېدلې. دا ټولو خلکو کې بهترین خلک دي. تر پیغمبر علیه السلام را وروسته، او بیا پیغمبر علیه السلام وای هغه کسان خیر د خلکو دي چې همدغې پیړۍ ته نږدې خلک دي، هغه تابعین دي. او بیا بهترین د خلکو هغه خلک دي چې همدې پیړۍ ته نږدې خلک دي، هغه تبع تابعین دي. او پیغمبر علیه السلام پیشګویي کړې، همدا یې معجزه ده چې بیا به داسې خلک راځي دا شاهدۍ ته به هسې تلوار وي چې یو وخت به شاهدي تر قسم د مخه وي، او بل وخت به قسم تر شاهدۍ د مخه وي. یعنی تلوار به وي چې بس چیرې یو ځای شاهدي ادا کړم، یعنی د دین پروا به ورسره نه وي، بیا به فتنې پیدا کیږي. نو هغسې هم ده چې څنګه پیغمبر صلی الله علیه وسلم تر دې درې پیړیو را وروسته د فتنو خبره کړې، اخبار د غیب یې کړی چې فتنې به راځي، فتنې هم رالی. حضرت اسامه رضی الله عنه د هغه په روایت، پیغمبر صلی الله علیه وسلم فرمایي، او دا قول یې په داسې وخت کې ویلي چې پیغمبر علیه السلام یوې کلا ته وختي، یو لوړې کلا ته وختي. بیا څه وایي؟ هل ترون ما ارى أرى الفتن تقع خلال بيوتكم مواقع القطر. رواه البخاري. پیغمبر علیه السلام صحابه کرام ته وایي، وای آیا تاسو هغه څه وینئ چې زه وینم؟ نه وینئ، زه فتنې وینم. ستاسو د خونو په منځ کې فتنې هسې راځي لکه د باران څاڅکي. باران څاڅکي خو نو چې شروع سو عام وي، د باندې موري کور کې موري. فتنې زه ستاسې د خونو منځ کې دغسې وینم. د حضرت ابو هریره رضی الله عنه په روایت، پیغمبر علیه السلام فرمایي، فتنې به راشي، داسې فتنې به راشي
چې دې پتنو کې به ناست سړی تر ولار سړی خیر وي. تا به ولی خیر وي؟ خیر به پدی وي چې ولار سړی خو به ورته ګوري، هغه به پتنې ویني او ناست سړی به نه ویني. ولار سړی هغه څه ویني چې ناست سړی نه ویني، او هغه څه اوري چې ناست سړی نه اوري. نو ناست سړی به تر ولار سړی خیر وي، او ولار سړی به تر روان خیر وي، او سوکه روان به تر چابک روان خیر وي. هم د بخاری شریف روایت. نو دا پیتنې خو راځي دی که خوشک نشته. پیتنه و څه ته وایي؟ هر ګناه، هر ظلم، هر فساد همدغه فتنه ده. دا د فتنې معنا ده. او ګوري چې فتنې کله را شروع شوي، دا فتنې بیا تر قیامت پورې بندیږي نه. دا خبره هم یاد وساتي. حضرت حذیفه رضی الله عنه، دا هسې یو صحابي مبارک دی چې پیغمبر علیه السلام پټ اسرار دته ښودلی و. هغه څه وه؟ د منافقینو نومان یې ورته ښودلی و، نوم په نوم یې منافقین ورته ښودلی و. خدای ورته ویلی و چې نومان یې بل چاته مه ښیې، چې کله به په مدینه منوره کې هسې یو سړی مړ شو چې پر هغه به د نفاق شک کېدی. حضرت عمر رضی الله عنه هغه به وویل، ول تاسې ورسئ حذیفه صاحب وګورئ چې هغه هدیرې ته ورغلی دی که نه. که به هغه هدیرې ته ورغلی و دی ورتلی که نه ورتلی. دا هغه شخصیت دی. او دی وایي، وایي زما ملګرو د پیغمبر علیه السلام څخه خیر زده کړي خو ما شر زده کړي. ما د پیغمبر علیه السلام څخه د پیتنو اړوند ډیرې پوښتنې کولې. یو ورځ حضرت سیدنا عمر رضی الله عنه هغه صحابه کرامو ته وایي، وایي د پیتنو په باره کې د پیغمبر علیه السلام قول د چا په یاد دی؟ حضرت حذیفه صاحب ورته وایي زما په یاد دی. حضرت عمر ورته وایي رضی الله عنه وایي هاتی انک لجریء، رای وړه وی وایه ته دې باره کې دلاوره سړی، یعنی دې باره کې تا ډېر معلوماتونه حاصل کړي، د پیتنو په باره کې تا د پیغمبر علیه السلام څخه ډېرې پوښتنې کړي، همدا روایتونه تا ښه حفظ کړي، رای وړه وی وایه. حضرت حذیفه صاحب ورته وایي، وایي پیغمبر علیه السلام ول د پیتنه ده د یو سړي د خپل اهل په باره کې، د خپل مال په باره کې، او د همسایه په باره کې. دا فتنه ده. د کور په باره کې فتنه څه ده؟ سړی به کور ته هسې څه راوړي چې هغه جایز نه وي، حرام شیان وي، حرام مالونه به راوړي. دا یې د کور په باره کې سړی په فتنه اخته. او د همسایه په باره کې سړی به هسې خواهشات ولري چې دا زما همسایه ته خو هسې ښه کوټې الله پاک ورکړې، خو همزې ولې نه لرم. دا بیا د همسایه په باره کې سړی په فتنه اخته شو. د الله پاک د عبادته وتلی، د ذکره وتلی، ټول سوچ و فکر یې په دې کې بندي چې یار پلانۍ سړی خو دومره غني دی، دومره مالدار دی، نو زه ولې مال نه لرم. او بل د مال په باره کې پیتنه ده، د داسې ځای څخه به مال راواخې چې هغه حرام وي. وایي پیغمبر علیه السلام د دې پیتنې پیشګویي کړې ده، خو دا پیتنه په څه رژیږي؟ دا بیرته په لمانځه سره رژیږي، دا په صدقه سره رژیږي، دا په امر بالمعروف سره رژیږي، دا په نهی عن المنکر سره رژیږي. په ښو کارو خلک امر کوه، د بدو کارو څخه را منع کوه، لمنځونه کوي، خیراتونه کوي، دا فتنې، دا ګناهونه په دې عباداتو رژیږي. حضرت عمر ورته وایي نا، دا فتنه مې نه ده مراد، هغه غټه فتنه
چې چپی وهی لکه د دریاب چپی. حضرت حذیفه صاحب ورته وایي وایستاو د هغې پتنې سره څه هغه پتنه تا ته نه رارسیږي، ستاو د هغې پتنې په منځ کې دروازه ده تړل سوې دروازه، هغه پتنه تا ته نه رسیږي. حضرت عمر ورته وایي رضی الله عنه وایښه دا دروازه ماتیږي او که خلاصیږي چې دا زما د پتنو په منځ کې ده. حضرت حذیفه صاحب ورته وایي وایي دا دروازه ماتیږي. نو حضرت عمر ورته وایي رضی الله عنه وایي چې ماته سوه نو بیا خو تړل کیږي نه، دروازه که خلاصه شي خو بیرته کیدای شي ودې تړل شي، اما چې ماته سوه بیا یې څنګه بندې؟ بل نو بیا نه بندېږي. ابو وائل رحمه الله د دې حدیث شریف راوي دی د حضرت حذیفه سه وایي موږ ورته وویل چې حضرت عمر رضی الله عنه دا دروازه ورته معلومېدله چې دا دروازه څه شي ده چې دا تا په حدیث کې ورته وویل. حضرت حذیفه صاحب ورته وایي هو لکه څنګه چې تر سبا ورځ دا شپه را د مخه ده نن ورځې ته را نږدې ده دته دا دروازه هم دغسې معلومېدل. حضرت ابو وائل وایي وایي موږ د حضرت حذیفه صاحب څه وبیرېدلو، نوره پوښتنه مو نه سوای ځینې کولی چې تې نوم راته وښیې دا دروازه څوک دی؟ وایي بیا مو مسروق ته وویل رحمه الله چې ته ورشه پوښتنه ځینې وکړه د حضرت حذیفه صاحب څه چې دا دروازه څوک دی چې دا تړل شوې دروازه ده او دا چې ماته سوه نو پتنې را ایله کیږي. وایي هغه پوښتنه ځینې وکړه ول دا دروازه څوک دی؟ حضرت حذیفه صاحب ورته وایي عمر دی رضی الله عنه. نو هغه په شهادت رسیږي، دروازه ماتیږي، عمر صاحب په شهادت رسیږي، دا دروازه خلاصه سوه بیا نه تړل کیږي. دا پتنې را روانې دي خو مهمه خبره څه ده؟ مهمه خبره دا ده چې د پتنو په وړاندې خپل مسؤلیت ادا کړو. دا چې الله پاک بیا دا پتنې لږیي که یې نه لږیي هغه د الله عز وجل کارونه دي، هغه زموږ په توان او واک کې نشته. هر سړی د پتنو په مقابل کې خپل مسؤلیت لري. استاد ګوري زموږ استاد اسلامي ټولنه الحمدلله اسلامي ټولنه مذهبي ټولنه خو د دنیا کفار څه کوي؟ هغه غواړي چې خپل رسمونه خپل رواجونه هغه ټوله په موږ و تاسو کې پیاده کړي. فلمونه یې راته جوړ کړي، ډرامې راته جوړې کړي، که په هغو کې د عاشقي خبرې کېږي خلک عاشقۍ ته ځي، که په هغو کې څنګه کالي چا اغوستي خلک هغه کالي اغوندي، که هغه چا یو رقم سر جوړ کړی دی هغسې سر جوړي چې د هغه څنګه اخلاق دی هغو اخلاقو ته ځي. دا څومره عظیمه پتنه ده چې زموږ په اسلامي ټولنه کې کافرانو موږ ته دومره لار پیدا کړل چې هر سړي ته په خپل کور کې په خپل کوټه کې خپل رسمونه رواجونه عادت دا ټول ورته شي. دا څومره عظیمې پتنې دي. ښه دا خو لا هسې پتنې دي چې رنګ یې هم د پتنې دي ټول خلک یې پیژني. وایي دا خو پتنې دي، دا فساد دي. بلې پتنې ته بیا ګوري چې رنګ یې د پتنې نه دي، رنګ یې ښه دي، رنګ یې د صلحاو خلکو خو په باطن کې پتنه ده. هغه بیا څه شي دي؟ دا وهابیان، سلفیان، پنجپیریان دا ګوري چې زموږ ستاسې وطن ته راغلل، دا د کومې خوا شوه؟ دا چا راوستل؟
د دې عقیده خلق چاره واستل سمجه استاد وطن یو مذهب خلق نه دی ته یو مذهب خلق دی ټول احناف دی مجو استاد علماء زموږ استاد عوام د ټول احناف دی دا مرض زموږ استاد د وطن مرض نه دی دا د بلی خوا راغلی دا د بلی خوا پیچکاری شوی دا څه وایي خلکو ته قرآن و سنت تراسی مذهب څه کوي او خانه دی خراب دا مذهب د قرآن و سنت څه یو جلا شی دی د خلکو په فکر کې هم داور کی وای مذهب د قرآن و سنت څه یو جدا شی دی تدا الله عز وجل په کتاب عمل وک د پیغمبر صلی الله علیه وسلم په سنت عمل وک دا مذهب خود غشی او فقها ولی کلی دی ورسته خلق دی ځینې هغه خلق چې ذهنونه خالی وي هغه په خطا شي او شوی مذهب خو ورسته خلق ولی کلی دی مذهب څه کو مذهب پریږدي څومره لو پیتنه ده د مذهب پریښودل په اوسنۍ زمانه کې آخر د دین پریښودل کېږي یو څه وخت وروسته بره بیا پرویزی جینې جوړېږي پرویزی څه شی دی د پیغمبر علیه السلام حدیث وایي یو مخ نه منم آخر به دغې درجې ته رسېږي دا د مذهب د پریښودلو نتیجه ده د مذهب پریښودل په آخر کې د دین د نړولو په معنا او په مسلمانانو کې اختلاف او تفرقه اچول دي زموږ استاد وطن مسلمانان ټول سره یو موټی دي ټول سره متفق دي خدا د باندې خلک راغلل دا مفکوره راوړل خلقه پر سلفیت وهابیت پنج پیریت را توروزل اغه اوس پر مذهبی خلقو اعتراضونه لري پر حنفی فقه اعتراضونه لري زموش پر علما و اعتراضونه لري دا خو پرېږده پر فقها و اعتراضونه لري فقها پرېږده پر صحابه کرام و اعتراضونه لري صحابه کرام ور پرېږده ور خېجه په انبیاء و علیهم الصلوات و تسلیمات کیم خبرې کوي ایو بیا پولی ساروی ندی چه ایلاسو بیا خنو خیر غارش پر کم خواهدی دا لوی پیتنه ده رنگ ده پیتنه ندی دا ظاهری رنگ شر رنگ دی خو پا باطن کی پیتنه ده لکه آغایو شا انار شایستا انار سرای پا خطاش عجب شایستا انار دی لگسی انار بمولی دلی چه ما تکی ما بینی وروس دوی دا دا پیتنه ده اوس نو مذهبي علما هغه راولاړیږ په مسجد کې جامع کې جلسه کې پر دې وهابیانو پنجپیرانو رد کوي ته څه د پارې کوي ته دې د پارې کوي چې د دین څه دفاع وکړي د مذهب څه دفاع وکړي او عام مسلمانان د دې خلکو په شر او پیتنه خبر کی اخوا ته بیا چې ګوري نور خلک دي هغه بیا وایي پرېږدئ د دې ملایانو خبرې دا اختلافي ملایان دي دا اختلاف راولي العیاذ بالله اختلاف څوک راولي اختلاف خو معترض راولي اغه سړی چې پر تا اعتراض کی پر تا سوال کی خو اغه سړی اختلاف راولي ما کومه نوې خبره راوړې ده زه خو د حنفي مذهب پیرو یم زما ټول علما زما ټول عوام ورونه مسلمانان دا د یو مذهب خلق دي د دې افغانستان اوسیدونکي نو ما خو نوې خبره نه دراوړې خو زه په هیئت اجتماعي سره دعا کوم دی راته وایي وایي دا بدعت کوي نو زه څه وکړم آیا د دې
حکم دفاع وکم کنه مجبوریم چې دفاع وکم. خدا شریع حکم دی، هیئت اجتماعی سره دعا ثابت او قبول ته ډیر نږدې. نو اوس چې زه دفاع کوم بل څوک بیا وایي وای دا اختلافي علما دي اختلافونه راولي. که مړی دفن شي مسلمانان هیئت اجتماعی سره یعنی ټوله په اتفاق دعا کوي، یو دعا کوي یا نور امین امین پروایي، دغه اجتماعی دعا ده. دی ورته وایي دا مه کوه دا بدعت دی، اسقاط مسلمانان اسقاط ګرځي چې دا یوه شرعي حله ده، دا ماورو خلکو نه دی ایښی، دا فقهاو ایښی. دی وایي دا بدعت دی دا مه کوه. د اختر په ورځ مسلمانان یو مبارکي سره ورکوي روغبر ورسره کوي، دی وایي دا مه کوه دا بدعت. یوه ښه ورځ راشي لکه دولسمه یا بله مسلمانان خیرات کوي، دی وایي دا مه کوه دا بدعت. د یو مشر سړي لاس مه ورمچوه دا بدعت دی یا شرک دی. یو چاته د هغه د اکرام دپاره مه ولاړېږه، دا وایي بدعت دی، دا یا شرک دی. بعضې خلک یې د شرک پیسلې پر کوي. نو دې ته ورته مسلې خو بیخي ډېرې دي، په تصوف کې مه داخلېږه، تصوف خو بیخي دی شرک بولي، ته چا موریدي مه کوه. حتی په مذهب کې اوسېدل دی شرک بولي، ټول مذهبي خلک دی مشرکین بولي. نو خدا څومره لو پیتنه ده. ګوره چې ورشي ورته کښېنې، آیاتونه هم درته وایي، حدیثونه هم درته وایي، ترجمه یې د خپلو نفسي خواهشاتو سره سمه کوي، چا د ده په زړه کې د هغه ترجمه یې کوي. نو اوس دا ظاهر خو دی ښه دی، قرآن او حدیث وایي، خو باطن یې خراب دی. باطن کې پیتنه ده، دا مذهب نړول غواړي په قرار قرار. یو څه یو څه خبرې په اول کې وي، بیا به ډېریږي، بیا به ډېریږي، آخر به د مذهب سه انکار وي. دا یو عظیمه پیتنه، دا یو لویه پیتنه. دا پیتنه خو د شروع ده بازارو کې شروع ده، بیا دا اوس وسایل و اسباب شو کې ته نه اورې، خدای تا ته هلته په کور کې په تا اوروي، ته د خبرې په تا اوروي. نو د دې پیتنې په باره کې مقابله ضرور پکار ده. د مسلمانانو ترمنځ بې اتفاقي اختلافونه دا ټوله دغه خبرې راولي. دغه علما چې د مذهب دفاع کوي دا صرف دفاع کوي او بس، دا اختلاف نه راولي. دا مسلمانان اتحاد و اتفاق ته رابولي. اختلافونه دغه خلک راولي چې پر مذهب او مذهبي مسائلو اعتراضونه لري. خدا خلق اختلافونه راولي. شا چې اختلاف یې راوستي، مسلمانان پر عقایدو ډلې ډلې وویشل سوه، دغه نو د چا مطلب دی؟ دا د کافرانو مطلب دی. یعنی کافران دغه غواړي چې مسلمانان پر ډلو ډلو وویشل شي، او دې نتیجې ته دی رسېدلي دي. که چیرې مسلمانان په اتفاق و، اختلاف عقیدوي اختلاف یې نه سره درلودي. ګوري څلور سره مذاهب چې دنیا کې روان دي، هیڅ عقیدوي اختلاف نه سره لري. په حنبلي مذهب علماو پسې موږ لمنځونه کوو، شافعي مذهب پسې کوو، دوی په موږ پسې کوي. موږ دوی ته د نقصان او د غلطي نسبت نه کوو، دوی یې موږ ته نه کوي. اما دا ظالمان، دا سلفیان وهابیان، دا خو وایي زه پر حق یم یقیني، ته پر غلطه یې یقیني، وایي ستا لمنځ هم صحیح نه دی، رپولیدین نه کوې، قرات خلف الامام نه وایه، وایي ستا لمنځ د سره صحیح نه دی. زه وایي پر حق یم یقیني او ته پر غلطه یې یقیني. نو دغه د مسلمانانو اتفاق اخستل او مسلمانان پر ډلو ټپلو ویشل، دا د چا مرام دی؟ دا د دنیا د کفارو مرام دی. دی دې نتیجې ته رسېدلي دي، وایي که مسلمانان یو موټی وه، نو بیا د کافرانو زندگی د ځمکې په کوره کې مشکله ده، بیا به د دې ځمکې صدی اخیستل کېږي.
دی پر دغه باندې بیخی ډیر کار کوي، عجب ډیر مساری پر باندې کوي چې دا مسلمانان پر ډلو ډلو وویش. او پر ډلو څنګه ویشل کیږي؟ هغه دغسې ویشل کیږي چې عقاید یې سره بیل شي. ستا یوه عقیده سوه، زما بله عقیده سوه، بس زه ورته سره جلا سو. ته زما په مرګ خوشحاله یې، زه ستا په مرګ خوشحاله یم. عقیدوي اختلاف. او قرآن کریم هم داسې وایي: وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين. تشهد الله عز وجل اطاعت وكي دا الله عز وجل دا رسول اطاعت وكي او يو دا بل جگره ما سره كوي كم چير جگره سره كوي تاسي دلي دلي سواست فتفشلوا تاسي ببزرسي وتذهب ريحكم ها دا جنگ قوت با ملار شی، دا دشمن مقابله با نسی کولای. قرآن کریم هم دارا توایی چه تاشی اومتی اوسی، تاشی متفق اوسی، تاشی پر دلو باندی متقسیمیزی. که پر دلو تقسیم سواست بیا با دا دشمن دا جواب توان در سرنی، کم زوری بسی. نو مطلب می دادی چه پیتنی ستا د پیتنو پیشگوی پیغمبر علیه السلام کری، پیتنی روانی دی روانی دی او بندیج هم نه. او زموج و ستاسی مسئولیت د پیتنو پوران دی ستا چه د پیتنو مقابله وکو. هاگه پیتنی که هاگه شکارا درنگی هم د پیتنی دی او که رنگ ده پیتنه ندی او پا باطن که پیتنه ده خلق ده مذهب آری ستا پا اسلامی طولنه که اختلافون راولی ده دیو خلق و لاسنوی هم پا کار دی که دی نور چه پا واسه ندی پرا خبر خیمه او را همکاری خمور سرکو تا ده هغو خلق و همکاری و که چه مذهبی علما دی خلق اتحاد و اتفاق ترا بولی تا تغو علماء و همکاری وکی. نو با تاسی خپل مسئولیت تا پیتنو پا وران دی ادا کری. او یو زیری بلرم حقا دا کسا هم پیغمبر صلی اللہ علیه و سلم دا پیتنو پیشگوی خو کری، پیتنی خدا دیستا مجو تاسی قرار پا کلرو، مجو تاسی دور دا پیتنو دی. خو بلور تا بیا پیغمبر علیه سلام دا زیری هم را کری چه گوری زما پا اومد که با یو طولگی وی دا با تر قیامت پوری وی چه هاگه با دی دن سا دفاع کی تا غزیری همستان. حضرت معاویه رضی الله عنه دا هاگه پا روایت پیغمبر اسلام صلی اللہ علیه وسلم فرمائیلی: لا یزال من امتی امت قائم با امر الله لا يغضرهم من خالفهم لا يغضرهم من خذلهم ولا من خالفهم حتى يأتي أمر الله وهم على ذلك. پیغمبر علیه السلام وی همیشه به زما د امت سه یو امت وی یو ټولګی به وی چې هغه به د الله پر دین ولاړ خلق وی، هغه به د پیغمبر علیه السلام سنت نشری، هغه به د الله تعالی دین نشر کوي پر دې ځمکه، او دوی ته به د هغه څوک تاوان نشي رسولی چې د دوی نصرت نه کوي، د دوی امداد نه کوي، هغه خلک به هیڅ تاوان نشي رسولی، او نه به مخالفین کوم تاوان ورسولی شي. او دوی به هم پر دغه قرار باندې وي چې د الله تعالی پر دین به وي، د دین نشر به کوي، د دین څخه دفاع به کوي تر قیامت پورې، تر هغه وخت پوری چې یو باد برازی، یو باد براگرزی چې څه مسلمانان په دې نړۍ کې ستا د هغو ارواح به ټوله قبض کیږي، وروسته به بیا قیامت راځي. قیامت پر مسلمانانو نه راځي. د مسلم شریف روایت دی، پیغمبر علیه السلام وایي قیامت برا نسی تر څو چې پر مخ د مځکې یو سړی الله الله وایي، یو سړی الله الله وایي قیامت نه راځي.
دغه اسلام په برکت الله تعالی دغه کشتی روانه کړی ده. که اسلام ختم سو په هغه ورځ دنیا ختمه ده. دنیا دا د اسلام په برکت روانه ده. کافرانو ته چې الله زندگی ورکی، الله رزق ورکی، الله تعالی د دنیا په اسبابو کې دغنی پرمختګ هم ورکړي، دا زندگی دا ټوله څه د اسلام په برکت دی. که اسلام نه و کشتی به پر دا بل مخ وي. نو الله عز وجل دی موږ و تاسې ټولو مسلمانانو ته هم دا توفیق راکړي چې د فتنو په وړاندې د خپل وس په اندازه خپل مسؤلیت ادا کړو. د فتنو په وړاندې د خپل وس په اندازه د فتنو مقابله. والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.